د افغانستان یو تحفه ده دا مټیان یو ډم خوږی خوږی خورو هفته کې مونږ درې ځل څلور ځل دی دی منتو ایټینګ د پاره خامخا راځو خپل نومې پیراکې دی دی کې الو لګي ګندنه منتو کې استعمالیږي او افغاني اش کې استعمالیږي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د وحدت نیوز ډیجیټل سره زیم تاسو قربا کاشف عزیز نن به موږ تاسو ته په پیښور کې خایو منی کابل کم ته چې بورډ بازار هم ویل کیږي دې ته بورډ بازار ته منی کابل ولې وایي ځکه چې دلته کې زیاتره افغانیان اوسیږي او بیا دلته کې تاجران وګوري هغه هم افغانیان دي اخیستونکي که وګورو هغه هم افغانیان دي دلته کې ک لباس وګورو کم ته چې جامع ویل کیږي هغه هم د افغانانو دي هم د غرنګې دلته کې کم خوراکونه چې دي هغه هم د افغانانو ملاویږي نو په دې بازار کې سس ملاویږي راځي چې تاسو ته خایو هغه سیزونه او دا منتو د دین جوړیږي چې سپین وړي بس رورته نه پکوړو غند جوړ کې کیمه پکې واچي پیاس پکې واچي او دې کې چاکا واچي نو بیا هغه وخوري نو ډېر مزاناک دي او خلک دار زینه دې ته راځي چې بورډ بازار کې منتو خرڅیږي او مونږ به وخورو زمان نوم محمد حمزه دی جی زه د حجی کیمپ نه راځمه جی مونږ داسې یو څلور پنځه ملګري یو په هر ځای کې منتو ملاویږي فرسټ آف آل مونږ چې منتو هر ځای کې خوړلی دی او ډېر مو خوړلی دی خو ټولو نه ټیسټي منتو چې دی نو هغه د بورډ بازار افغاني منتو دی نو ماشاءالله ډیر زبردست او ډیر مزیدار منتو دی د دې ځای نو کم سے کم په ویک کې هفته کې مونږ درې ځل څلور ځل دی دی منتو ایټینګ دپاره خامخا راځو نوم مې بلال احمد دی د تاکال اوسیدونکی یم دلته پراټو ته راځم پراټې خرڅومه الو پراټه بولانی مورته وي زیاتره خلک دا افغانیان دي که نه دی ورته پیراکې وي خپل نوم یې پیراکې دی دی کې الو لګي ګندنه او ګندنه او الو ټماټرو چټنی ورسره ډیر مشهور دي ډیر لر لر ځینه خلک راځي شل روپۍ دانه ورکوو زمانم فرهاد دی مونږ د تیرو څلوېښت کالونو نه زمونږ پلار دا کار کوي او تقریبا لس پندره کال وشو چې دا کار مونږ کوو نو دا پنیر دی او دا یو خوږ پنیر دی دا خوږ پنیر چې دلته ملاویږي او دا چې دی د افغاني پنیر دی دا کابل نه راځي نو لاور نه اسلام آباد نه پنډۍ نه پېښور ارځي نه مونږ ته خلک راځي دی پنیر پسې دا ډېر مشهور پنیر دی او مزناک منتو کې استعمالیږي او افغاني اش کې استعمالیږي او زیاتره خلک اوس ډېر دې پسې بول لرې لور ځانو نم راځي دې استعمال ډېر زیات مونږ زلوبۍ تیارو زلوبۍ سرغونځاخي تیارو او د افغانستان خلک دې ته ډېر زیات راځي بل چې دلته زمونږ کوم پاکستاني رونه دي اوس هغوی هم دا ډېر په شوق سره خوري لرې ځایونو نه راځي لکه سوات نه چې دلته څوک پېښور ته راشي یا دې ځای هلته کورونه تلي او هلته اوسېږي اوس د هغوی دغه د افغانستان په مینه دا مونږ نه وړي او هلته خوري نور ملګرو سره هم او سره تقسیمو یو مونږ نه وړي په دې خاطر چې دا د افغانستان یوه تحفه ده او خلک یې په دې وجه زیات خوري او د نورو د پاکستان کې هم غونځاخي او زلوبۍ شته خو د هغوی نه د دې سیز مختلف دی او ذایقه مختلفه ده نو په دې وجه مونږ ته خلک زیات راځي نوم اعجاز دی بس او بورډ بازار ته راغلی یم زلوبۍ ده بس خوږې زلوبۍ وړم پېش مټیانې وړم کور ته پامې پېش او بس دا مټیانې وړم خوږې خوږې خورو تقریبا چې دا راماجر شوی او دا پنځه څلوېښت څلوېښت کال زمونږ وشو په دې بورډ کې زمونږ شربت مې سازو مونږ دې کې اچو دا کشمش هم سازو دې کې چارمغز هم اچو کشمش هم اچو دې کې لیمبو دی لیمبو ذائقه اچو ټوله لیمبو اچو هغې کې الوبلو شربت جوړو حبزه جوړو ګوړه جوړو زما نوم هلال احمد دی زه د افغانستان کابل نه تعلق ساتمه زموږ تقریبا شل کاله وشو چې موږ پاکستان ته راغلی یو د دې جامع نوم چې دی کوچیانیم خلک ورته وي افغاني سوټونه وایي دا د افغانیانو کلچر دی د افغانیانو رواج دی دا هر فنکشن کې استعمالیږي د افغانیانو مثلا د نکریزو شپو کې استعمالیږي نور فنکشن چې د ودونو وغیره وغیره کې استعمالیږي دا نو دا چې دی که نه دی کې مختلف کارونه کیږي یو د لاس کاری یو د ماشین کاری
یو د چدی دغم د لاس لکه لاس په شانتی راځي خو د چرمو کاری کنه پاکستان کې هم استعمالیږي افغانستان خلک هم خو خي او یورپ ته هم زی نو الحمدلله مونږ سره د یورپ د امریکا د جرمنی د هر یو ملک چدی مونږ سره ډونه راځي د مینی کابل بورډ بازار خوندور خوراکونه او د افغانستان کلتوري سیزن تاسو په نن خبرونه کې وکتل را روان پروګرام کې به د یو نوی ټاپک سره ملاویږو تر هغه دمه پورې د کیمرامین محمد خالد سره خپل قربا کاشف عزیز ته اجازه ورکړي د لوی الله پامان.